عزیزانو پدی انبیاء علیہم الصلات والسلام کی یو عظیم پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام تیر شوے داغ عمرو یو زر پنزوس کالا او نهنیم سوا کالا اغا خپل کلی او خپل علاقے تا پا پیغمبری جب باندی تبلیغ کرے نهنیم سوا کالا حاشا وکلا دمر بدبخ قوم چه پا نهنیم سوا کالا کی کل بل سلویخ کسا مسلمانان شوی نور ټول کافر حتی که خپل زوی وو عام کافر د پیغمبر زوی دی چې الله ته منظور نه ده هدایت نه کیږي ورته عزیزانو نه نیم سوه کاله پس چه ده نوح علیه الصلاة والسلام بالکل زرخلی تراغه نو اللہ پاک تا التجا اکڑا او ده قوم تا خیرہ اکڑا قال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا اے پروردگارا دزمک پسر یو خاون د کور پر مدی خدایا داسی طوفان و عذاب براولی چه د کور لوٹا امخکارا نش د پیغمبر خیروا اللہ ورته فرمایل چې ته کشتی جوړه کا نوح علیہ السلام لرګی را پیدا کړو کشتی جوړولې شروع قوم به ورته راغی چې دا څه کوې نوح علیہ السلام به ورته وویل چې دا کشتی جوړوم او یو عظیم طوفان را روان دے تاسو ټول بغر کے گئی او زبدی کشتے کیا دے قوم بے او خندل اہل بے دتا ہو گا طوفان برازی او مونگ بغر کی گو دے بکشتے کی دے خبرو تے گو او بے خندل نوح علیہ السلام ویلی چی یا اللہ دا بدبخ قوم خوالتا ما پور خان دی اللہ ورطاو فرمائل چی دوی تاو آیا چی فلیدحکو قلیلا ولیبکو کثیرا لغن دی او خان دی بیا بڑیر جا رہے او سم لگ وقت ہے او خان دی بیا بدا سی جا رہی چھ ٹول عمر بم جڑا سوکرا ٹنگو لینے شی نیا بزرگ وی کن وی غافل پاس کا سودا کڑنن دیوار دی غافل پاس کا سودا کڑی نند وار دے ما خو سودا اکڑد بلتون پا دکان غافل پاس کا سودا کڑی نند وار دے ما خو سودا اکڑد بلتون پا دکان خبر نام چی دا بلتن دا ٹھگئی کار دی
که سودا کې دغه دی وخت. نو ورته وی فلیضحکو قلیلا ولیبکو کثیرا، لغون دیو خاندی دی بڑیر جار دسی بجاری چی سوک بم جرار و کاول نش دوی با پیو بل چیلے والے نرازمانا مولیانو خبری. اس خوب ہم پا پاکستان کی دے صوبہ سرد دے خلق و یقین را غلی کنا چکا اللہ دے نوح علیہ السلام دے طوفان ذکر پا قرآن کے کرے دے، نو اس خوب ہم پا پاکستان کی طوفان پستر گوی نہیں لگی آئی کنا. نو کم اللہ چی پازاراو پا پنجاب کی طوفان را وستیشی، اغا اللہ پا پیخور کی نشی را وستے. اس خوی پستر کو گو رہی کن دنو علیہ السلام خبری خوزد مولیانو خبری وی قیسی وی، اس خون پستر کو ہو کتر سل بلین ڈالر نقصان تر پرو نہ پورے اوش سل بلین بلین حساب کئی بلین پیج نہیں دا میوزک سینٹر دا دکان نہ کیسٹ ہو بیج نہیں کنا دا رام توپ چ جمعے پشپائے کورو نہ توڑائی زخوارا اور از از سٹمار زامن دو جمعه پشپا گورم اخو پیجنی یو ملین لس لگی ویا یو ملین لس لگی او یو بلین ایزی گوگوشتوان یا اماما خبر او دیر زرا او شپک سوا کری بیاد غرونو تودی چی پیرا پریوتی دی نو ثابت کن اعلان دی خخ کرده دی دی خخیدو ضرورت ام نشتا بیا یو بل کمین پن تاو گورا و نور وزیران زی نو پیلی کابتر کی زی پیلی کابتر کی زی او بیا ایک کیمرمینان او ٹی وی سٹیشن والا زان سرا بوتلی یو طرف تا یو سل بلینت نقصان پاکستان تا شو او بل طرف تا دا ٹی وی او دا کیمرمینانو چه سمرخ اخراجات وی یا یو گینٹا چه ہیلیکاپٹرو چلی گی دا سلویخ ذرو روپو تیل خوری نو پاس نا پیدا سی گرزی چه پورا تباش وی کلا بچی ای سماتا ہوا ہے چستا کور اران شی او زدر شم نظما پاو میں پیڑای دی نالتی چیز کیمرے والا زان سر بوزم چرا زد دا اران کرے زی گورم زما فوٹو باسا چی خلکی اگوری چی خانم را غلے و کتور نماوی چی دا خدای ولی دا سی اکڑا ار وقت پا خطرہ کی او سی ستا دا توربیلی دا بند ہم دیوالو نخوزی لگی آئی کہ توربیلی جڑک او خورو بیا
بیا به نه پیښور وي او نه به مردان وي او نه به چارسده وي او نه به خلیل وي او نه به مومند وي او نه به څه وي. یو جړه او خدای له څه ګران دي عزیزانو. ما سره ټلویزیون نشته خو د شپې نهه بجو خبرنامه کې چا تزئ که خپلم خپلم ټولو کره شته. څوک چې دا ګاډو والا دي دی کافر بچو کرم دا ګاډو کې سبزیانې چې خرڅۍ دی کرم شته. نو عزیزانو کم خدای چې هغه څه کولی شي هغه خدای دام کولی شي. نو د پاکستان قوم ته به اوس یقین راغلی چې د نوح علیه السلام په کشتۍ پورې ټوکې کولې او ډرامې کولې او کشتۍ تیاره شوه او نوح علیه السلام سره د مرګرو په کشتۍ کې سور شو نو باران شروع شو. ځمکې به د لاندې نه اوبه راخوټ کولې او اسمان به د پاس نه راراورې. علما لیکي چې د اسمان نه یو یو څاڅکی به د کوهي تور غر عمره راپرېوت. یو څاڅکی د کوهي تور غر عمره راپرېوتو نو ځمکې ته حکم هغې لاندې نه راخوټ کولې او اسمان د پاس نه راورو. عزیزانو شپږ میاشتې دا سیلاب و دا د نوح علیه السلام قوم ټول د پړسېدلو چنډخانو په شان د اوبو د سر د پاسه مړه ګرځېدل. نوح علیه السلام ورته وویل چې ما درته نه ویلي چې فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا. لغون دی وخاندی بیا به ډېر ژاړی. پلار د زوی نه نو خبر زوی د پلار نه نو خبر مور د لور نه نو خبره او لور د مور نه نو هر څه ملیا میټ شو. هغه کشتۍ اوسم په یو غره پراته ده. د نوح علیه السلام زوی چې غرقېده نو پلار ورته وویل چې ارکب معنا بچیا دی کشتۍ ته راسور شه. لا عاصم اليوم نن خلاصې نشته. هغه ورته ویل زه به غره ته پاس وخېږم په غره کې به پناه ونیسم. نوح علیه السلام ورته ویل لا عاصم اليوم نن چرته د خدای د قهر نه بچ کېدل نشته. د غره ته منډه کړه او په یو سرنګ کې ننوتو ځان پسې هغه د سرنګ خوله بند کړه چې دلته به اوبه د کم ځای نه رانه نوځي. علما لیکي چې خپلې متیازې ته دومره اوبه دي چې دی پکې ډوب شو. الله دریاب ورته د تشو متیازو په لار جوړ خدای کولی شي که نه؟ نو عزیزانو عرض مې داو چې اوس خود پاکستان د الله د قهر په لپیټ کې په سترګو ګورئ لګیا یې. دا ولې داسې وشو؟ دا ولې دا ځکه ایران د خدای د قهر په لپیټ کې ولې راغلی و؟ ځکه چې د شاهنشاه ایران په وخت کې ایران د هرې ګناه ډیپو د هرې ګناه. نو چې انقلاب پر راغی بیا د شاهنشاه ایران د خښېدو ځمکم نه وه. امیر عباس هویدا دیارلس کاله د ایران وزیر اعظم پاتې شوی و چې توپې ته وتړلو ویلې ګناه مې څه ده ویل ته دیارلس کاله د ایران وزیر اعظم وې او دیارلس کاله ایران د زنا او د شرابو ډیپو تا پکې کړت نه دی کړی ستا دا ګناه وه. توپې ته وتړلو غړم دې ورکو چې په هوا کې مرغانو غوښې وخوړې. په ایران قهر ولې نازل شو؟ ځکه چې د زنا او د شرابو ډیپو. عزیزانو د کابل خار دی اوس د الله د قهر په لپیټ کې ولې راغی؟
د کابل د خار پختنه د کابل خلکو نه تپوس وکړي دا اورېدو درته نه وای د لیدو درته سلیریش ګینټې په کور کې وي سیار او دبلې او باجې غږېږي په داسې حال کې هم خدای هیر دی په داسې اوس دا کلی خدای ولې راونیوه دوی خو ګناه نه وه کړې کلی خدای ځکه راونیوه چې دا شرمېدلي چې دې وخت کې په منصب د حکومت ناست دي او په اسلام پورې ټوکې او لوبې کوي شیخ رشید لم دې پنجاب ووټ ورکړی و چې د ځمکې په سر ټول ډمان په یو تله کې واچی او یو شیخ رشید وزیر په بله تله کې واچی نو دا کمینه به پی دروند شي هغه څه بیانونه ورکوي اوی چې په دنیا کې به داسې ډم پرې نه دم چې پاکستان ته را نه ولم او پاکستانی قوم ته نه محظوظ نه تاسو خیال را زما عرض داو چې دې د کلو خلکو دا بی بی نه دې منصب ته رسولی دي نو الله اول کلی راوځي اوس منصبیانو سره خو به کوي خو پرېږدي نه ای سره خو به داسې لوبې کوي چې تاسو به تماشا وکوي او خو د خدای نه چرته تښتېدی نه شي خو د چې د چا په انتخاب باندې دا خلق دې ځای ته رسېدلي دي اول خدای هغه راوځي چې دا انتخاب تاسو کړو چې دا په اسلام پورې ټوکی کوي او په اسلام پورې مسخري کوي نن د ښځو سال دی ستا په پاکستان واوره یو پښتنو پښتانه مختانه نه یي خدای دې کور د هغه خوله کې دیم دانی وخېږي چې دا پښتون نوم اخلي پښتون چا پښتانه غټ پښتون براشي صاحبه کټای به ورسره یي داسې ټیلې به په اوږو وهي دا هم پښتون واو باز نه راځئ د خپلو کرتوتونو نه خو لږ دا ټک نه خوا واوړئ او تماشې وکئ د دې قوم تاسو هم انتخاب د بی بینو کړی دی او د هغه چا هم کړی چې په اسلام پورې ټوکې او مسخرې کوي تاسو به د ځان تماشې مو که ونه شو دا د پیغمبر په منبر ناسته یاد لرئ تاسو سره به هم داسې ورشي هزاره ډویژن وګورئ هزاره ډویژن نن د الله د عظیم قهر په لپیټ کې دا تاسو سره جو نو عزیزانو دین لوی عبرت بل هیڅ نشي کېدی که مولیان د پخوانو خلکو کیسې درته کوي اخو ستاسو په غوږ نه لګي نم په غوږ لګي او نه منئ او نه هسې اوخله ډولکی وها نه نه جی لیکن اوس خو په سترګو ګورئ چې دا خدای راونی و دې خوا وګورئ سورله زره اکڑا زمکه تبا شوه سورله زره اکڑا جوار پنبه او شولې
او فصلونا سور لا زرع کرز مکا کی پا کلونو بدا فصل قابل نی اوس آغا طول وقت کٹ بتاسو دا سو بسارت خلق دا موی چیرہ دلتا خو خیر دے خیر ندے یا با دربان زلزلی رازی یا با دا پتا چکم سندونا تیری گی دا با دربان دی رو چتائی او اغا وٹ کٹ دا پنجاب چی دیا بٹول تاسو نو باش که تاسو آئی چی بار ملکونا با امداد ورکی بار ملکونا بار چی امداد ورکی هم دویو وی تاسو لانم نظر کئی ادویو ورشی بٹ خیلی تا زلزلے پی راغلے وی دا غریب و کورون اوران کڑی بٹخیل تسوات کے لگلار شی قرآن ولور کی چی چانا در کڑی دا آنا تاسو خیال دا ادویو کابلیان چی دلتا و سیده د کابلیانو سره نسته د تاسو غصې شوي دي که نه څومره امدادونه به چې افغان مهاجرو ته راله کابلیانو سره مونږ کروڑپتیان مونږ راشئ چې درته وښیم زمونږ غوندې د دوه دوانو دکانداران به و هغه نن کروڑونه روپۍ بینک بیلنس دی دا اورېدو خبرې نه کوو که تحقیق کول غواړئ نو ما راوغواړئ چې درته یې وښیم پلار یې د پنځو څلوېښتو روپو ملازم و او د زوی د یو کروڑ روپۍ بنګله ده او څلور ورسره پېجارو ولاړې دي دا دې کوم ځای نه راوړې اس دا تلا قوم چی دے اخی پسین دا دیر منڈے جو ڈم و زامن دا او سم پا غا رزیلو پسین لک پتا خویو که چی ورا زیلا دا تا خدا دم رمال زما پسر سودا کرے دا و تا پیدا کرے زد سپی گوند ستا پا در کے ولی جارو ہوا دا سپی قوم اس مغی پسین نہ خدای بچے سکے در سراو غریبانو دیر خبر کئی دیر خبر چی سے اکڑم دیر خے اکڑاو چی سکیم دیر خبر کئی الکہ مونگ دا ویلی شو چی خدای بد اکڑا دا مونگ ویلی شو اس پنجاب کی چی خدای پاک سے اکڑا نو مونگ دا ویلی شو چی خدای بد کڑی دی اس کا زد آوے منو کافر کی گم کنا چی سیکڑی خیکڑی دا آغا ملک دے و دا آغا وطن دے آغا دیر خب ہوئی گیا و دار چاپ نیتونو کوئی گی چی دا چاہت سا نیتی آغا سی ور سا رکھئی چاہت سا نیتی آغا سی ور سا رکھئی خدای تفت ہو چی ستا پنیت کی صدی نا آغا سی در سا رو زکر چی آغا خو انہو علیم بذات صدور دے کر دے دا ستا پا سینو آغا عالم دے چی ستا دی سینہ کی ارادے سے دی ارادے دی سے دی نیت کے سدے آغا سے در سر ہے اس نن آغا خلقم را پاسی منگوندی ملیان چی طول مرم الحمدللہ درویشانہ تیر کڑے دا غڑے را میرا بانی او دا غډیر کرم درویشانه ژوندم تیر کړی او سړی روټوم وخت تیر کړی اغم را پاسی نن وی چې مولیان دسی دی او مولیان دسی دی مولیان خود دسی دی دا څه څنګه دی د چا خوراک واوره چې د بلو پرنٹ کې سټی بلو پرنٹ پی جانی
سمباڑے والا تا باڑا خون بی پو کنا تا دا غسل ہوئے بلو پرنٹ بلو پرنٹ کے سٹی داغے گٹا دا چا خوراک داغے پا گٹا حج تا تلی داغے پا گٹا کور کی اسی داغے دا گٹے روٹائے خوری دا در رگو ریشہ دا حرام دا کرنا اغم را پاسی دا غلبے درور او ما تا ہوئی چی تاکی دو سوڑی زخو کزائے مزمہ کی دو سوڑی نو تخو غلب زمون خمبیر دا حرام و جوڑ قسم پا خدای دے چی زمون دا د د د د د د د ملک نطفه د حرام زکه چې پلار حرام خوري نو داغه نطفه د حرام شو کنه هغه نطفه نه چې ته پیدا یې ته حرامي کنه نو زمون رګ و ریشه د حرامو د پلیتو د مردارو جوړه اوس موږ را پاسو کوزے توایو چې تا کې خود وسوري غلبل را پاز چې تا کې خود وسوري انت دې ځان ته مو ګور لګ دې خپل گریوان ته مو ګور د دې وجنا عزیزانو دا الله ارادي دې وخت کې پاکستان تخي نه دي او ښکارا یې ګورای پستر ګورای آئندش پک دیر شو گھنٹو کی بے نور تماشا مو کئی نو دا اللہ قہر پا بندونو نئی ساری دا اللہ قہر پا بندونو نئی ساری گی خدای ترجو شئی خدای ترجو شئی گناہوں پرے دئی گناہوں پرے دئی خدای تسر بسجود شئی کنی تباہ کے گئی قرآن خدا اڑان دی ویلی کر چی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ یاد کئی کن آغا وقت چی دریاب میں در تصیرے کو او بنی اسرائیلو او تاسو لمی نجات در کو او فرعون ورگڑی شو پا دریاب کی او دا دریاب دے منس تا سو سرا دا فوجنا نو اللہ دریاب تاوی چی وینی سا خوچی وینی ہو دا بنی اسرائیل ور تا دا دریاب پا غارا ولارو نو اللہ وی و اغرقنا آل فرعون و انتم تنظرون فرعون میں سرد قوم پا دریاب کے رونی وہ وانتم تنظرون حال دا دے چی تاسو ورطا کتا تاسو لیدو مارانی ولی چارا نا بچکولے شو اغا فرعون چی زانتا بے خدای وی او خدایم زانتا سلور سوا کالوی سلور سوا کالے عمرو او پسلور سوکالا کی پسر کم نو درد شوی نو چه سلور سوکالا پس خدای رونی وو اللہ وی تاسو ورطلی دو ما رونی وو چارا نخلاصو لے بش نو دا خدای رانی وم نزدی سکنٹونو کار دے دشتے با پروتی او سار لبا دیو بد کور نگیف چاہتی کولیشی نشی کولی پرود با سار لبا بده ده کور نگیر چاہتی دو تو لار بده نئی خدای تا رجوع شئی خدای تا رجوع شئی دا سرمایہ دار و سجدے لگول پرید خانانو تا سجدے لگول پرید خدای تا اگو رئی خدای تا رجوع شئی خدای خپل رازق خدای خپل مالک خدای خپل بادشاہ او گڑی دا دنیا بادشاہان دا غسیزو ندی چی دا گو رئیے
منگو بدا سی ملکی و زیگی گے اخپل خزم بلا شروع پلی خزم قسم پا خدای دے کدا خلق پلو خزو نم خبری چرتا لارا لونو نم خبر نم زمونگ دا ملک لونا دا خلقو دا پردو لواندانو سر نگرزی تاسو گوری نا اوس عاشق صادق دا جی یو ویخت نبت سوی چه دیار در بپ هزار در مال ورنکم آشنائی بدی پا این و آن ورنکم آن که یو زلی می دی زلفی پلاس کی اوزی یو ویخت بدی پدرس جهان ورنکم آن یو ویخت دی پا خدای قسم چی پٹولی دنیا ورنکم سو نوی نمستا سترگی کا خدای کان دی سو نوی نمستا سترگی کا خدای کان دی عزرائیل لبتر حغیزان ورنکمان با دیر علویہ دعوی دا عزرائیل سوک دے چی نیز دیر آشی چی ترسو می تلی دلے جا پر رحمان داستا دے شند جام حرام دے ستا شند پوری چکم جام او کٹورے لگے دلے دے اب زما شند لسنگ رائے دے نا زما شند دے قابلی نہیں دی پر رحمان داستا دے شند جام حرام دے سو دخپل وینو جام تاوان ورنکمان چه ثابت کٹوره می دخپل وینو نی بیوله ستا دخلی کٹوره زما شندو تراتلل حرام عزیزانو دا ز لیوانه ما ز دا اغا مقام خبری کو ما چه نپا خپل دا اغا میدانی ما و نتاسوی ز کچه ز سد بل جان خبری کو نو دا اغا جان نزی ما و نتاسوی قطعیم سرا پاس کو تاسو خیال دار کم درد چه ده سڑی پڑه که یو زل پیداش آغا درد بیا پا اس آر نی گورا ایوب علیہ السلام تیر لوی جلیل القدر پیغمبر وذکر عبدنا وذکر عبدنا ایوب اذ نادى ربه اني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب قران واذكر عبدنا ايوب اي زما پیغمبره دي قوم تد ايوب عليه السلام خبرو کا اتنگ سره گډيو چيلاي دي شیطان خدای ته وی چې یا الله د ایوب علیه السلام زکستا عبادت کوي چې ګډیو چې لای ډیری دي چې اسنه خدای را نه چې لای وانه الله وی خا دا بانه بد امرکا کوي خور کې وبراله او سمره ګډیو چې لای چې په خور کې سره دی ټوله وبو یو شیطان ته خدای وی چې اوس وای وی یا الله ته زامنی دي پدې زامنو زړه جوړ دے چا څنګه نه کدا زامن رانه خدای والی نو بیا به څه کوم نه د دې یره ستا عبادت کوي چې دا زامن رانه خدای وانه ایوب علیه السلام د شپې په خپل کوټه کې ناز کوي لګیا دے الله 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 واوره عزیزانو پیرانو میرانو نه خطا ته طریقې مریکې ډېرې کوي او یو ټکی زمام واوره چه سیوا ده دین اگره بلتکی او نکی زر اللہ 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 چه دا اللہ تکیم پا دیزرکی کور جوڑ
ترخز وهي پیچکس چلے فروٹ خرسے گاڑے چلے دکاندار تلے تلے وغیرہ وغیرہ وہ جب ادھی چھے لگی آئی چھے اللہ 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 نور وزیفی نشت ایوب علیہ السلام لگیا دے اللہ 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 پاتو وارو زامن کوٹارا پریواتا اتو وارو تلان دے شیطان ور تراغ ایوب علیہ السلام توئی چھے تب اللہ اللہ کے لگیا ہے اتو وارو زامن دی کوٹی لان دی شو ویل چت پی دپاسا دے ویل یاو ویل الحمدللہ خدای دا خخول و ندیم زخلاص کر شیطان تیوی زا خدای خخم پخپلا کر بیا لگیا دے اللہ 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 او چوئی فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون صبر لوی کور صبر نہ لوی شیبل لوی مصیبت در باندھ را گئے او صبر دیو کو دینا لوی مقام ایوب علیہ السلام پخپل برد کے لگیا دے او پزامنے پروام خدا ستا مالو او تا واغستو ستا مانتو تا واغستو الکا چیز تا سر تا مانت کی دے موزر میں یو سم نور خطو بجا رہے بس بجا رہی ورطا اولاد دا خدا امانت دے خدا در کرے دے او خدا واغستو ابر اخلاص تیچے علاج رحمان بابا ہوئی زوی د پلار پغی کی پروت وی روح لارشی د قضا علاج پا مور و پا پلار نشی د قضا علاج پیچن علاج صبر دے او دا ٹکے ویل دیچی انا للہ و انا الیہ تکلیف راغے و انا للہ دے ویلے دا دے بڑیر لوی اجر خدا تاتم در کی و مڑی تلے بیا شیطان ویلے خدای تا چی اللہ دا ایوب علیہ السلام پا بدن جوڑ دے زکستا عبادت کی چیسے نا بدن کی میں سا گڑ پر جوڑ نکی ویل خواب ہے اللہ بیمار کرو ایوب علیہ السلام دا سی بیمار کرو چی اتل اسکال ہے پا کٹوا چو اتل اسکال پا ایوب علیہ السلام پا کٹ کی پرو او خدای تا ایسا ہوئی چی یا اللہ تولا بیماری ستا دا طرف دا ما تا بسر استر کو قبول ہے ایوب علیہ السلام ورطا ہوئی چی پروردگارا دا دین زیاد مرض را باندی که دا ستا دا لاستے زپی خوش آلیم خوج بی ازرطا میں چا موایا چی تا پی یادا وما دا جب ازرطا میں ما بیمارا وا چی سرانا چرتا حیرنی وکی دی شیطان تقلی ہوئی اس وایا ہوئی اللہ معافی بار جبرائیل علیہ السلام اتل اسکال پس اللہ رو لے گل چی ورش ایوب علیہ السلام رو چد کا او ارتوائی چی دا خپا پز مکا ہوا جبرائیل راغے و ایوب علیہ السلام رو چد اور قد برجلک چه خپای اوالا نو ده خپی لاندی چی نره اواتا ورطوی هادا مختصل بارد و شراب پا چی نکی ولی غوپا ورکرا خوچه غوپای ورکرا او راوی ویستو داسی اولا کچی دیدو چرتا بیمار شوی نو خزه تلی و مزدورای پسی اگه با مزدوری کولا و روٹای بے پیدا کولا و ایوب علیہ السلام لے بے پریزانہ روڑا چرالا چی کٹ کی گوری مریض نشتا لکا چی ایوب علیہ السلام خود جگ جوڑنا است خزی ویلیان نا زمان بیمار چشتا آواز ورطا دا اسمان نوشو چی کتاو دا بیمار سترگی دے پخپلو کے اولگی دے نو یو بل بسرو پی جنائی چه ایوب علیہ السلام دا چه ورطاو کتن دا خپل میرستر گیو پیجر نو ورغار وطا او پس اجزا پریوان
او د خدای بلی مهربانی ته په دې بیماری کې ایوب علیه السلام دې په څخه پښیو ورته وی چې زه جوړ شم و خزی تا بز سل دوره و هم قسم خوړلې. ایوب علیه السلام وی چې یا الله دې خزی ته خو ما سره ډیره خواري وکړه او ما قسم خوړلې چې سل دوره به دی و هم. نو الله ورته وی چې ایوبا نری نری لرګی راغونډ کړه یو سل او یو داسې ګیډې غوندې ته جوړ کړه. په هغه د سلو لرګو په ګیډې یو ټپ اسې دې له ورکړه نو قسم نه به خلاص شي. تاسو خیال نو د الله مهربانۍ هېڅ سره سبې نه دي. مونږ ټول دا غي بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی د ناصر خان سر ہر سات ملاوی گی او د دین علاوہ د دینی تقاریرو جملہ کیسٹ بہمتا سلا د دی دکان نترلا سکی دیشی اس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا یا معاہدہ دا چستا پا قوم باندی با عمومی عذاب نرازی دا سی عذاب بنی چٹول مسلمان قوم دا صفحہ ہستی نہ مٹاوش دا سی بنی لیکن جزی جزی عذاب بتاسو ورتا گوره یو یو مستقل دنیا بستاسو پا مخ که خدای را نیولی لکه پا پنجاب که او گوره که تاسو تلی نیئی نو تلویزیونو ندر کرشتا رش پا گوره چه مستقل دنیا خدای رانی ولی ده مستقل دنیا پا هزاره که او گوره مستقل دنیا خدای رانی ولی ده کورونا وران بچی وران مال مویشی تبا نن د بار ملکونو نه هغه خیمې چې کومې به د کابل مهاجرو ته راتلې او د کابل مهاجر بدل تستاسو د ملک په دې ډاګو کې په خیمو کې پراته وو نن هغه خیمې د بار ملکونو نه د پاکستان خلکو ته راځي. عزیزانو په اسلام کې هر یو کار بل د پاره عبرت دی. د بل مرګ دا تا د پاره عبرت دی. خیا درته چې دا میں مڑ کو دا سے بتام و اجنم یورز ادیرو تا دتلو اجازت چے اسلام ور کرے دے اگے کے بل اس راز نشتا سوا دا دینا چے تد بل پا بدن دا خاورو ڈیرے ہو گورے او خپل انجام در ترایات شی چے دا سے ڈیرے با یورز پا مام جوڑ نو ادیرو تتلو کې ثواب زکه دی چې سړی ته تذکره د موت وشي خپل انجام او خپل مرګ ورته رایاد شي چې داسې به یو ورځې زم شي. هغه کار هر څومره لوی سړی بادشاہ د زمانے والی نہیں یا گدا د زمانے والی نہیں ستا مخ کے رونی ویشی
او جنازه په وګشي او خاور ته یوسي او وېسپاري او تیر روان شو. د هارون الرشید بادشاه زوی د بادشاه زوی دی او بادشاهي پرېخوا لاړو ملنګ شو. هلکه داسې کوي بس لرې کوه. دریاب په غاړه به ناستو اوبه به سکلې او چرته ټوکړه نیمه به پیدا شو او به خوړه کینی بس د الله په ذکر فکر کې ناست. پلارې چې مړ شو د بادشاهي جرنیلان ورپسې لاړ. چې پلار دې مړ شو بادشاهي همداسې پراته ده. راځه دی ورته وایي چې ما د پلار بادشاهی ته بوځئ زه دلیم بادشاه لاګیا او کمیس ته ټاکه ګنډله تار نه ستن وویسته او دریاب ته یې وغورځول او د دریاب میانو ته یې وویل چې راوړئ زما ستن. په دریاب کې چې څومره میانو ټولو په خوله کې یو یو ستر نیولې وه ولی راوړه. جرنیلانو ته وویل چې وګورئ زه دلیم بادشاه او مرګریا د دنیا په نعمتونو مغاوره کېږ مال ډېر دی دولت ډېر دی بنگلہ دا عیش دے معاش دے غاوی رکھے گا دا عمر بدیم تیر شی او دا نعمتونا بدیم دا مرگ پاتی شی عمر بدی ختم شی نعمتونا بم در ناریان در یان شپاڑا سنی یقینو لرا چستا جنازہ بم یورز دا بل پوگئی و دیرے تا بیروان کڑے نورتیل جرنیل صاحب زمان په دې غم کې اخته ما په خدای قسم کزه د پلار بادشاه تلاش نو دا موه چې دا د خدای رانی ولی یوازې غریب د پاره دی د خدای رانی ول امیر د پاره همداسې وي چې دنیا او عقل ورته حیران شي چې دا څو شو. عقل ورته حیران بادشاہان دا زمانے یو مریض دے عرب پتی کینسر مرض ورتا لگے دو لندن لبوزاؤ امریکے لبوزاؤ لندن لبوزاؤ امریکے درینیم کروڑا روپے پہ ہو لگے درینیم کروڑا او درینیم کروڑا روپای پسیم بجلیگر مولا جنازہ اکرا دا سخی اللہ دا اللہ گرفت دسی وی چستا سخی اللہ چتا کروڑ پتی و عرب پتی نو مانا بخلاش او د دې عرب پتیانو نه مخکې دا غریبان خدای ځکه زر رانیسي چې اصلي چینجه په دې غریبانو کې الله دې امان راکړي. نن چې چرته د ګناه اډه او د ګناه ډیپو ګورې غریبانو ګرم کړی چرته د ګناه اډه ګورې بایسکوپونه وګوره ټول په غریبانو آباد دي. سرمایہ دار به اسکوپ ته نه راځي. د شپې ویسیارونه چلول دا ټولو ګوره په غریبانو آباد میوزک سنټر او ډمتوب او کنجرتوب دا ټول په غریبانو آباد نو اصلي
دا هر گنا دی پوچھ دے اپ غریب و آباد نو چه دا خدا قهر راضی نو اول غریب رہوں چورے گا چه داستا جنگڑا خورانک وہ جگہ پسر دی خزے یو خوا منڈی ہوئی لنے بل خوا منڈی ہوئی وزیر اعظم سے برا گئے چھے ہیں میں آپ کے ساتھ ہوں میں تہد لاؤں گا میں آپ کے ساتھ بیٹھوں گا آد بدلے وہ زامن اور تلا سنا پڑا گئی چھے وزیر اعظم سے وہی چھے میں آپ کے ساتھ نو وزیر اعظم صاحب چھے تا آپ کے ساتھ ہے نند دنیا لگا امدادون والے غواری ایو ملا چا ختم لبوتلے ویل دے ختم لزن ازما ونے ویل خوار مندے ہو دی کی بچی اچھے تلے دے نو آگے کی دے ناششتے الوا پخ کرے وڑے را مزیدارا او غڑی پا کی سچا چولی نو دے ملا الوا دے را پخاوا چھے والا را اوڑے دنو ویل استاز اول خدا اخری بیا مچرگان مرگان پخ کری چھے دے آج خلے تکڑے دا الوا یا اللہ ویلے یا اللہ تو وارا جنتا در ندی مڑی تا وارا لکا چی دنا ششتی الواوا پکی چی دا قوم دا یو یو دڑای دا گلے مستحق دے چی دار چا پسر را پریوزی وی را کئی دا گلے او دا تندر مستحق تا سال دے ستاپ دے بزی سال دے نن اسلام چه سمرا پا پاکستان کے رسوا شو دے اسلام نم رسوا شو دے اسلام شان و شوکت رسوا شو تمرا پا دنیا کے رسوا دے زمانے بلشن اور چا رسوا ملا رسوا کرو پیر رسوا کو حکومت رسوا کو شیخ رسوا کرو اجیان و رسوا کرو دکانداران و رسوا عوام و رسوا برائے نام مسلمانی دا برائے دا غریبان خدای پی جندل دا چه خدای دا سپی پشان روٹای پسی بوئی وحی دا خدای پی جندل دا خدای پی جندل قوم دا خدای چا سر ظلم نکی خدای چا سر زیادتی نکی دا کما گناہ چی دوی نکی دا دی پا وس کی نشتا چی وسی پی برشی دا دی رزیل حال بیاتا گور دا غا وسی برشی چی پا جنج کی روانی دا واده سر پا جنج کی روانی از دکان کے ناس تیم چی جنج تیری گی نو مخ کے بینڈ باجی غگی گی یا دبلے غگی گی یا ڈولکی غگی او دوی اور پسی روانی نو ماتم دسی اگوری نا دا سٹمار زامن چه ور سر روانی کن ما تا دا سیو گوری چه ملاسد دا دا دمو پسی روانی کن خدای تا دیو آیا کرا تا سویلی خدا دی خدا مطلب دی نظم خندارا شید دا دم بچیو پوی گینا چه دا منگ خکو کم یو ملا پا که روانو اغم گینٹا پا دی غارا کیا چه چی بیا میوری دی مالکا تاسو کن ویل یار خپلوانمو تی اخلاسی دینشن ویستا کور مال ران شد بدلی نوار گن که در سر مونگ رنگ چی مردار شی جنازی مونگ کن کو کنکو خورا تا پتی جداد سپیز وی دی خنزیر بچه او زکین مصیب دعاو که اللهم بلغ و اوصل ثواب ما قرأنا على روحی نا ما چه سولسته ده ده خنزیر پاروای ورا سوا خرا تا پتا نکاح دی زه تڑم کنه نا مردار دی قبول کره وو کنه نا مردار بچیا او یاو جی قبول کره مخزای ورکش اوزه پار گن کے در سر مونگ شریک اوارا تبایی چی رازی مونگ بدر نصر کے تبایی نو عزیزان اس پا دی قبرونم تاسو گو رہی اس پاس پا کوٹا کے میں جاتا ہوئی چی داد سنیما و گٹا حرام دا ما بی پا دی ملکی اگا علال خوار راتا ہوں خواهی چی سوک دی چی دا سنیما و گٹا حرام دا علال خوار سوک دی مونگ علال خواری
زمون خوراک هم ستاسو ګټه ده، خو که ته مردار خورې تا نه سر کې زه مردار خورې. خبره ده که په دې ملک کې هغه حلال خواره وخی، دا په خلوتونو کې چې ناست یې او پنځه زره تسپې ورسره یي، د دوی خوراک وګوره خو ستا دا مرداري ور وړی او قربان د شم د دعا نه به مې نه وباسې لاس ولا ورکې. دا هغه خوراک هم هم ستا ګټه ده چې ته مردار خورې، نو هم مردار خور نه دی. نو په دې پاکستان کې هغه حلال خواره دي څوک؟ دعا وکړئ په اخلاص چې خدایا د پاکستان قانون قرآن کی، خدایا د پاکستان قانون قرآن کی، خدایا د پاکستان قانون قرآن کی. اے الله چې د قرآن ای نظام راوستو پلار کې سو کروڑې اٹکاوئ تو ورته هدایت وکړي، کنی تباہ و برباد کی. خدایا د ظالمانو نه، مفسدانو نه، اشرارو نه، کفارو نه، پخپل امنامان کې اوسه. خدایا شرم پردم اوسه. خدایا بچو تم هدایت دنے کے ہو، یا اللہ بچیم نیکان کے. خدایا زمون خویند و میند تا هدایت دنے کے ہو. پا اخلاص دعاو کی چھ کل مریضانو دے اسلام تا اللہ شفا ور کی. صاحب زادہ صدیق صاحب تا دعاو کی چھ خدایا غا جوڑ کی، کل مریضان دے اسلام جوڑ کی. شرم پردہ مساتے دعاو کی چھ اللہ روس تباہ و برباد کی. خدایا زمون دا ملک تے پخپل امن امان کے ہو ساتھ. امریکہ تباہ کی، ٹول کفر تباہ و برباد کے، مسلمانان اللہ اتفاق و اتحاد ور کے. انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین. دعاو کئی پہ اخلاص چھ خدایا دا پاکستان